سلامونه وخت په خیر او ستړي مه شئ د CCNA مکملې برنامې ته ښه راغلاست. زه عادل صدات یم او تاسې فی الحال د TekGenie یوټیوب چینل تعقیبوئ. په تیر درس کې موږ تاسې د سبنیټینګ په پارټ 1 باندې خبرې کړې وي او په هغې کې مو تاسو پوه کړي وئ چې څنګه کولی شو په کلاس A کې سبنیټینګ وکړو. صحیح ده. همدارنګه CIDR یا سایډر او همدارنګه د دې اړوند موضوعات مو لوستي وي چې ولې سبنیټینګ ته ضرورت دی او همدارنګه پریفکس لینک تی دی. صحیح ده. نو اوس راځو د سبنیټینګ په پارټ 2 باندې خبرې کوو او په دې کې به موږ او تاسې په کلاس B سبنیټینګ باندې په ډېر ساده شکل باندې غږیږو. صحیح ده. ورځو چې کلاس B څنګه کولی شو چې موږ په سبنیټینګ کې کور کړو. ښه، سبنیټینګ کلاس B نیټورکس. دلته تاسې وګورئ د کلاس B نیټورک او نمبر آف نیټورک د شبکو شمېر او همدارنګه ادرس پر نیټورک. وی نمبر آف نیټورکس کې نو مطلب دا دی چې په کلاس B کې مونږ کولی شو چې 16304 نیټورکونه څنګه کړو کریټ کړو. همدارنګه په هر یو نیټورک کې بیا د هوست لپاره چې IP ادرس مونږ اساین کوو هغه عبارت دی له 15510 په هر یو نیټورک کې. صحیح ده. نو راځو اوس ورځو چې نور څه لولو. دلته یې لیکلي دي وی تاسو د 192.14.0.0 شبکه درکړل شوې ده او اوس له تاسو غوښتنه شوې چې د خپل شرکت لپاره 4 صفري شبکې یا سبنیټس جوړ کړئ. نو کوم پریفکس لینک یا اوږدوالی به وکاروئ. نو د دې نه هدف دا دی وی چې په دغه نیټورک موږ له راکړل شوی دی 192.14.0.0. صحیح ده. کوم فکر وي دا موږ سره کوم کلاس نیټورک ته موږ سره دا د کلاس B دی. صحیح ده. ځکه رینج یې وګورئ لکه څنګه چې مخکې تېر درس کې همدارنګه IPv4 ادرس کلاسز کې په دې هکله تاسو ته بحث کړی دی. رینج یې وګورئ د 192.14 دی. صحیح ده. وی دغه نیټورک ته تاسو درکړل شوی دی او له تاسو غوښتنه شوې چې د خپل شرکت لپاره 4 نور نیټورکونه څنګه کړئ جوړ کړئ. نو کوم پریفکس لینک به وکاروئ. صحیح ده. دا نیټورک درکړل شوی دی وی دا په 4 فرعي شبکو باندې یا نیټورکونو باندې که چیرته وویشئ نو تاسو به دغه سایډر له طرف نه چې کوم پریفکس لینک ټاکل شوی دی نو تاسو به کوم یو په دې کې وکاروئ. صحیح ده. نو راځو حل لپاره مخکې ځو. ښه، پاتې کېږو په سبنیټینګ کې او همدغه پوښتنې لومړی یو ساده مثال درته حل کوم بیا د دغې پوښتنې حل دی. صحیح ده. ښه، دلته موږ سره 192.14.0.0/17 دی. صحیح ده. د کلاس B لپاره موږ سره د نیټورک پورشنز چې دي هغه 14 دي خو دلته 19 لیکلي دي. ولې؟ ځکه دلته وګورئ په دې کې موږ سره لومړي 2 پورشنه په کلاس B کې چې دی نیټورک دی. صحیح ده. او دا وروستي 2 پورشنه یا اکټیټ چې دي په دې کې موږ سره د هوست پورشن دی. خو دلته 19 لیکلی دی. دا باید 14 وي 19 لیکلی دی. نو د دې نه هدف دا دی چې د دې هوست پورشن څخه یو موږ بارو کړی دی نیټورک پورشن ته. مطلب دا دی چې دغه هوست پورشن کې مو یو بیټ آن کړی دی او په دې یو بیټ کې موږ غواړو چې سبنیټینګ وکړو. صحیح ده. نو راځو مخکې ځو چې دا موږ سره کلاس B دی او په دې کې غواړو چې سبنیټینګ وکړو. د سبنیټ ماسک د دې غڅ څه دی یو 255.255.223.0 دا 223 له کوم ځای څخه راغلی دی. صحیح ده. نو دا څه څخه راغلی دی دلته تاسې وګورئ لکه څرنګه چې کلاس B دی او څه ورته وایي دویم نه بلکې دغه دریم اکټیټ کې دغه آن بیټ وګورئ د دې ویلیو 228 دلته موږ لیکلی ده. نو سبنیټ ماسک د 228 موږ ځکه لیکلی دی. دغه آن ویلیو به موږ دلته لیکو. صحیح ده. نمبر آف سبنیټس په دې کې موږ څومره نیټورکونه کولی شو چې یو بیټ چې موږ بار وکړو. صحیح ده. د څه ورته 192.14.0.0/19 یو بیټ مو بارو کړی دی. نو د دې کې نمبر آف نیټورک یا نمبر آف سبنیټس په دې کې 2 په توان د یو. دا یو نه هدف دلته دا دی په توان کې چې لیکل شوی یا 2 په توان د ان فرمول څخه د یو نه هدف دا دی چې یو بیټ پکې موږ څنګه دی ان کړی دی. نو په دې کې موږ سره 2 په توان د یو مساوي 2 نیټورکونه جوړولی شو. صحیح ده. هوسټس پر نیټورک په دغه 2 نیټورکونو کې په هر یو کې د هوست شمیر یا د IP ادرس شمیر به څومره. صحیح ده. نو دلته اوس فکر وکړئ
چې 2.15 2.15 دا چې په دې کې مونږ سره 14 د نیټورک پورشن دی او 14 پکې هوست پورشن دی. صحیح ده. خو په دې هوست پورشن کې مونږ سره یو بیټ آن دی. صحیح ده. او 15 پکې آف دی. صحیح ده. مطلب د هوست پورشن د بیټونو شمیر 2.15 نو دا مساوي دی 2988 او بیل دې څخه دوه ځکه منفي کوي چې یو نیټورک ادرس او بل براډکاسټ ادرس نو دا عبارت دی مساوي دی له 2915 سره. دا پکې په دغه یو نیټورک کې یوزیبل ادرسز دي. صحیح ده. دومره نیټورک په دغه دوه نیټورکونو کې دومره آی پی ادرسز من کولای شو چې وکارو چې تاسو په دې کې تحلیل وکړئ. ښه کابل برانچ کې مونږ لیکو چې 102.14.0.0 د آی ډي دا لکه څرنګه چې تاسو خپل هم پوهیږئ 102.14.1.0 د سٹارټ آی پی دا او همدارنګه 102.120.250 اینډ آی پی دا او همدارنګه 102.14.120.255 براډکاسټ آی پی ادرس دی. ښه ستاسو اوس دلته فکر وي چې 102.14.120.255 دغه 120.254 دغه اینډ آی پی ادرسز کې څنګه منځته راغله. صحیح ده. نو دلته فکر وکړئ we have addresses from 0 to 1 in the third octet. نو دلته فکر وکړئ په دې تر اکټیټ کې ما تاسو ته ویل چې هر یو اکټیټ کې د 0 نه تر 255 پورې آی پی ادرسز دي. صحیح ده. نو دلته وګورئ د 0 نه تر 255 پورې آی پی ادرسز دي او بیا یې لیکلي دي and we have two network so 255 تقسیم پر 2 مساوي 130 وی به موږ وایو چې دې کې موږ دوه نیټورک لرو نو دا 255 به موږ څه کوو په 2 باندې وشي مساوي 130. هدف دا دی چې په دې کې مونږ سره په دغه دریم اکټیټ کې مونږ سره د 0 نه تر 100 پورې 255 پورې تشه دي ادرسز دي. صحیح ده. دغه 0 نه تر 255 مطلب 255. صحیح ده. دغه 0 هم ورسره حسابو. صحیح ده. او دغه ادرسز به مونږ په 2 باندې ویشو ځکه په دې کې مونږ سره 2 نیټورک دي نو 255 چې په 2 باندې وشي 130. صحیح ده. نو د اینډ آی پی ادرسز کې موږ 130 نه یو کمو. صحیح ده. 120 لیکو. صحیح ده. او براډکاسټ آی پی ادرس دلته تاسو وګورئ 102.14.120 او الته چې 254 ته. صحیح ده. په هغه کې په اینډ آی پی ادرس کې نو دلته موږ براډکاسټ آی پی ادرس کې 255 لیکو. داسې نه ورته ولیکي چې 102.14.130.254 نه دلته به ته دغه که دې ته موږ د څه ورته وایي د سیکنډ هغه پورشن او یو ته د ملت پورشن وایي هم ښه خبره به خو دلته به ته څه کوې دا 255 به پوره کوې بیا به دې خوا راځي 120 ته. ښه راځي په دې کې مو هم نور هم پوه کوم هرات لرازو هرات برانچ لرازو ما تا تویلو په دې کې دوه نیټورک موږ جوړولای شو. صحیح ده. په دې کې موږ سره 102.14.130.0 دې کې آی ډي دا 130 موږ ځکه ولیکل چې د تیر نیټورک براډکاسټ آی ډي 120 ده. صحیح ده. براډکاسټ آی پی ادرس او همدارنګه 102.14.130.1 سٹارټ آی پی ادرس ده او همدارنګه دلته تاسو وګورئ 102.14.255.254 څه ده اینډ آی پی ادرس ده. خدلته تاسو به فکر وکړئ چې دا 255.254 ولې راغلی دی. صحیح ده. دا ذکر راغلی دی چې د تیر نیټورک براډکاسټ آی پی ادرس 120 دا 255 چې دلته موږ به په 2 باندې ویشل دی 130 نو دا 130 او د تیر نیټورک براډکاسټ آی پی ادرس 120 دا به سره جمع کړي نو دلته 255 راځي او دی خواتی شه ده اینډ آی پی ادرس 254 خو دا 254 خو ځکه موږ سره غلی چې هلته سٹارټ آی پی ادرس ده او دلته په دغه پاس کې سٹارټ آی پی ادرس ده دلته باید چې لاندې 254 راشي ځکه دا ویلډ ده په دغه رینج کې دا ویلډ ده. همدارنګه 102.14.255 او دغه خانه به هم یا دا کور به هم موږ بشپړ کو 255 د دې څه ده براډکاسټ آی پی ادرس ده. دا د دغه نیټورک یا دغه دوه بیټونه چې مو تر ان کړیو د دې لپاره په کلاس بی کې څه شو سبنیټینګ شو. خا اوس راځو موږ څه وکړو درې بیټونه په دې کې څنګه کړو البته دوه بیټونه په کې څنګه کړو ان کتیر کوم او بخه یو بیټ ان کړو اوس په دې کې موږ څه کړو دوه بیټونه مو ان کړو په دې شکل باندې په دې کې دوه نیټورک پورشن دي او دغه نور دوه پکې څه دي د هوست پورشن دی
او دا نور دوه پکې څه شي دي د هوست پورشن دي. خو دلته موږ سره په دې هوست پورشن کې یا په 1400 بیټونو کې اف بیټونو کې موږ دوه بیټونه څه شي کړي دي نیټورک پورشن د بارو کړي. صحیح ده. نیټورک مطلب دوه بیټونه مو پکې څنګه کړي آن کړي دي. سبنیټ ماسک د دې 255.255.192.0 دا 192 څنګه راغلی دی؟ 192 ځکه راغلی دی چې دغه آن بیټونو ویلیو مو څنګه سره جمع کړي ده. نو په سبنیټ ماسک کې ځکه موږ 192 لیکو. صحیح ده. نمبر اف سبنیټس یا نمبر اف نیټورک په دې کې موږ څو نیټورکونه جوړولی شو کله چې دوه بیټونه آن کړو په کلاس بی کې. صحیح ده. په دغه نیټورک کې نو دې کې 2 مساوي څلور نیټورک موږ کولی شو چې په دې کې څنګه کړو جوړ کړو. ښه نو دا څلور نیټورک څنګه ولې جوړو په څه دلیل باندې؟ دلته وګورئ پاس 2 د ان د ان قیمت موږ ته ویلو چې دلته به د ان قیمت پر ځای تاسو د تشي اندازه چوي د آن بیټونو اندازه کوم بیټونه چې موږ وارو کړی دي یا ان کړی مو دي. صحیح ده. هغه اندازه بدل تاسو چې نو 2 مساوي ل 4 سره په دې کې موږ 4 نیټورکونه جوړول. خو په دې 4 نیټورک کې په هر یو کې څو آی پی ادرس راځي دلته وسګورئ. هوست پر نیټورک خام 2 ځکه لیکو چې دغه 14 یا ان شمیر موږ سره دلته د هوستونو شمیر دی. صحیح ده. یا اپ بیټونو شمیر دی. صحیح ده. نو دلته موږ سره 16304 آی پی ادرس دي. خو دا موږ ځکه تر منفي کوو چې یو موږ سره نیټورک ادرس دی بل موږ سره براډکاسټ آی پی ادرس دی. صحیح ده. نو 16302 په دې کې موږ سره ویلیډ آی پی ادرس دي یا یوزیبل آی پی ادرس دي. اکثره البته 16304 یوزیبل آی پی ادرس دي خو ویلیډ چې موږ کولای شو ډیوایس هغه آسان کړو 16302 دي. صحیح ده. ها اوس راځو همدغه زه تاسو ته امپلیمنټ کوم چې دا څلور نیټورک موږ څنګه کولی شو چې جوړ کړو. او دلته موږ سره د یوې پوښتنې حل هم پیدا شو. هغه اول چې موږ پوښتنه کړې وه چې په پریفکس لینت کې به تاسو څو بیټونه کوئ. نو دلته موږ 2 بیټونه کوو تر څو 4 نیټورک ترلاسه کړو د یو کمپنۍ لپاره 4 سبنیټه. نو حل شو هغه پوښتنه وکنه. ښه 192.0.0 د دې آی ډي شوه او همدارنګه 192.14.1.0 سٹارټ آی پی ادرس شو. صحیح ده. او همدارنګه 192.14.255 اینډ آی پی ادرس شو. ښه دا 3 څنګه دلته منځته راغلی دی په دې مو پوه کوم. We have addresses from 0 to 255 in third octet and we have 4 networks so 255 تقسیم پر 4 is equal to 4 شپه. صحیح پښتو انګلیسي مې درته ګډه وډه وایل. صحیح ده. ښه وی په دریم اکټیټ کې لکه څرنګه چې تاسو دلته وینئ موږ لرو د 0 نه تر 255 پورې آی پی ادرسز. صحیح ده. ان وی په دلته موږ سره څو نیټورک دي 2 مساوي 4 نیټورک دي. نو دا 255 موږ په 4 تقسیم مساوي 4 شپه. صحیح ده. 255 ولې ته هم تاسو 255 یادونه وکړه ځکه دی کې دغه 0 هم حسابيږي 0 نه تر 255 نو دا 0 چې سره جمع کړي 255 نو مساوي څه لپاره چې سره شو 4 شپه. دا 4 شپه موږ دلته نه لیکو ځکه دا اینډ آی پی ادرس دی 192.14.3 دا 245 دا د اینډ آی پی ادرس دی 245 ځکه دی چې الته موږ سره څه شی دی هغه موږ سره د سٹارټ آی پی ادرس 192.14.1.0 دا موږ سره سٹارټ آی پی ادرس دی خو دا به څه سره ختم وي 245 سره اینډ آی پی ادرس څنګه وي ختم وي. صحیح ده. او همدارنګه 192.14.255 براډکاسټ آی پی ادرس دی. د ځینې تاسو دلته داسې چل وکړئ چې 192.14.3 ولیکئ او بیا 245 ولیکئ. نه دلته به تاسو دغه لومړی دغه وروستی کوم پورشن چې دی دا به تاسو یا د لومړی کوم پورشن دی دا به تاسو څنګه کوئ د ښي طرف نه کوم پورشن چې دی په ساده کې درته یم دا به تاسو څنګه کوئ برابروئ بیا به دې طرف ته راځئ. ښه هرات برانچ له موږ تاسو راځي یا د هرات نیټورک له. صحیح ده. 192.14.0 آی ډي دا 4 شپه موږ ځکه لیکو چې دا غي براډکاسټ آی پی ادرس چې دی 3 شپه ده. صحیح ده. او همدارنګه 192.14.0.1 د دې سٹارټ آی پی ادرس ده 192.14.255 د دې اینډ آی پی ادرس ده. خدلته بس تاسو ذهن له پوښتنه راځي چې دا 120 څنګه منځله راغلی دی. صحیح ده. نو تاسو به داسې چل وکړئ چې د دغه تیر کابل د نیټورک براډکاسټ آی پی ادرس یا 3 شپه. صحیح ده. دا به د هغه 255 چې په 4 ویشلی او هغې سره بیا څنګه کړئ جمع کړئ. صحیح ده. هغه 4 شپه او دا 3 شپه ده نو را به شي 120. صحیح ده.
128 به راشي خو اینډ آی پی ادرس دلته موږ سره څو راځي 120 راځي او 122.14.120.255 چې شو براډکاسټ آی پی ادرس شو. مزار لپاره راځو ځکه دې کې موږ سره څلور نیټورکونه دي 122.14.128.0 دا د دې آی ډي ده او همدارنګه 122.14.128.1 سٹارټ آی پی ادرس دی 122.14.199.254 اینډ آی پی ادرس دی. دا 199 څنګه منځ راغلی دی دلته بیا ستاسو ذهن له پوښتنه راځي. نو دا ذکر راغلی دی چې تاسې به د تیر نیټورک براډکاسټ آی پی ادرس چې 120 دی د هماغه 255 تقسیم پر 4 مساوي 4 دغه 4 سره بیا جمع کړئ نو دلته به څو راشي 199 به راشي. صحیح ده. او همدارنګه د دې براډکاسټ آی پی ادرس بدل تاسو 255 دغه لومړی یا وروستی پورشن یا ښي طرف ته لومړی پورشن به پوره کوئ 122.14.199.255 براډکاسټ آی پی ادرس شو. ښه د بدخشان لپاره موږ تاسې راځو 122.14.192.0 آی ډي ده 192 موږ ځکه لیکو چې د تیر نیټورک براډکاسټ 199 دی او 122.14.192.1 سٹارټ آی پی 122.14.255.254 اینډ آی پی. ښه 255 دلته ولې راغی د تیر نیټورک براډکاسټ آی پی ادرس د ما 144 سره تاسو جمع البته 44 سره جمع کړئ نو 255 به راشي. صحیح ده. او همدارنګه براډکاسټ آی پی ادرس د دغه 122.14.255.255 د شو براډکاسټ آی پی ادرس شو. که وګورئ وروستي دوه پورشنونه په براډکاسټ آی پی ادرس کې بالکل برابر شو. صحیح ده. نو ځکه دلته موږ دوه بیټونه څنګه کړیو آن کړیو. صحیح ده. او څلور نیټورک په دې کې موږ جوړ کړل لکه څرنګه چې ثبوت باندې موږ ورسوله. ښه دلته یو تاسو ته ویلي دي 122.14.0.0 شبکه درکړل شوې ده. اوس له تاسو غوښتنه شوې چې د خپل شرکت لپاره 2.5 فرعي شبکې یا سبنیټس یا نیټورکونه جوړ کړئ نو کوم پریفکس اوږدوالی بیا پریفکس لینک به کاروئ. صحیح ده. په دغه نیټورک کې موږ راکړی دی وی د دې کې دغه نیټورک کې تاسو له درکړی دی او درته وایي چې د خپل شرکت لپاره 2.5 سبنیټ جوړ کړئ. صحیح ده. مطلب دغه په څه شی وکړئ چې مونږ په دې کې 2.5 سبنیټس یا نیټورکونه جوړ کړو. صحیح ده. نو کوم پریفکس لینک به مونږ کارو لکه د تیرې پوښتنې په شکل باندې 2.5 سبنیټ. صحیح ده. دلته 4 دلته 2.5 نو دلته وګورئ نو دلته تاسو وګورئ دغه نیټورک مونږ ته راکړی دی وی په دې کې تاسو 2.5 سبنیټس جوړ کړئ. اوس دا ډېره غټه خبره ده. ګوره ښه څنګه کولی شو ډېر اسانه. صحیح ده. دلته وګورئ که چېرته زه په دې کې څو بیټونه آن کړم یا مطلب 2 بیټونه 2 په توان د ان 2 بیټونه آن کړم نو 128 سبنیټس به مالا منځ راشي. صحیح ده. په دې کې زه 2 بیټونه آن کړم که چېرته په دې کې زه 2 په توان د 8 یا 8 بیټونه آن کړم نو 255 سبنیټ به مالا لاس راشي. نو بلاخره زما جواب صحیح شو. صحیح ده. په دې کې ته خاص 8 بیټونه آن کړ. صحیح ده. په دغه نیټورک کې ته صحیح ده. دغه 8 هوس پورشنو کې ته داس چل وکړه د 14 البته هوس پورشنو کې دې څخه ته 8 آن کړه نو بلاخره به تا خپل نتیجه ګیری معلومه شي او ته په مخ کې لاړ شي لکه په دغه ډول باندې. صحیح ده. نو په دې کې ته څه وکړه 8 دانې بیټونه څنګه کړه آن کړه. صحیح ده. 8 دانې بیټونه دلته موږ آن کړي خو ته باید 8 آن کړي. صحیح ده. او دا د تیر نیټورک هغه دی. صحیح ده چې په دې کې موږ 2 بیټونه آن کړي او 4 سبنیټونه څنګه کړو موږ لاس ته راکړیو. نو ډیره مننه چې زموږ دغه ویډیو مو تر دې ځایه تعقیب کړه. کوشش وکړئ چې زموږ د یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ لایک پرې وکړئ کمنټ پرې پرېږدئ او همداراز ویډیو له اړونده پښتنو وروڼو او خویندو سره شیر کړئ تر څو هم نور ملګري او خویندې له دغې CCNA له مکمل کورس څخه برخمن شي. تاسو پوهیږئ چې موږ په ډېر ښه کوالټۍ سره دغه کورس پیل کړی دی او موږ هڅه وکړه چې په داسې کوالټۍ باندې دا کورس پای ته ورسوو او هڅه کوو چې له دې مخکې په دغه کوالټۍ باندې زیات کار شاید دومره چا نه کړی. نو ډیره مننه. تر بیا چې په بل راتلونکي لیکچر کې چې زه عادل مراد سادت له تاسو سره حاضرېږم تر هغې مو په لایزال رب سپارم. په دعاګانو کې مو تل یاد ساتئ. الله حافظ.